له ملګري نه یې پلار پوښتنه وکړه چې بزه چا مړه کړه؟ هغه ورته وویل تبرګي. بس له دغې ورځې په تبرګي مشهور شو. تبرګی ورو ورو څو لاسه مخکې لاړ او چې کله به یې کومه بزه حلالوله نو مخکې به یې څو ځایه په تبرګي ووهله او بیا به یې ورله په ورمېږه د تبرګي ګزار وکړ. ده به ویل لومړی لږه کمزوري کوم، څوک یې دومره پښې تړي. بس ښه دغه ده چې له حلالولو مخکې له پاڅېدو او زور وهلو وباسي. تبرګي د انسانانو د وژنې پیل له خپل پلار نه وکړ. پلار یې دویم واده کړی و. دی د پلار د واده په ورځ کور ته راغی. مور یې په ژړا ولیده. خپل کشری ورور یې له ځانه سره ملګری کړ. پلار یې د خلکو له ګڼې ګوڼې رابیل کړ او په ورمېږې په تبرګي وواهه. له دې وروسته تبرګی یو لوی قاتل جوړ شو. ورور به یې هم ورسره و او چې هر څوک به یې وژه ده به ورته تبرګی اوچت کړ. بیا به یې کشري ورور ته وکتل. هغه به ورته وویل لالا وهی له دادا نه به ښه نه وي. دغسې دوی د جرمونو په اخلو بغاړي شول. خو څه وخت مخکې ورور کوم دښمن وواژه او د خپل زامن او زوم د ځان سره ملګري کړل. دی لنډ پنډ سړی و. غټې غټې شونډې بهر ته دومره راځوړندې وې چې په زنه پرتې ښکارېدې او د پچو غوندې سترګې رڼې رڼې اړولې. د ګیري ویښته یې پیړ پیړ او شخ شخ ولاړو. ما چې هر ځل لیده د کابل د ژوبڼ تورې یېږ را یادېده او اوس یې هم تبرګی تر څنګ پروت و. ما غوښتل بریالی په دې وپوهوم چې له تبرګي ځان وساتي. که د تبرګي لومړی ګزار زما دپاره ټاکل شوی وي خو بیا ډېره ښه خبره وه، ځکه چې ما په اسانۍ کولی شو د دویم او دریم کس له ګزاره ځان وساتم. خو که لومړی ګزار د بریالي دپاره و نو هغه مارشل آرټ نه و کړی او ورته ګرانه وه چې ځان ترې وساتي. ما غوښتل بریالي ته ووایم چې د تبرګي له ګزاره ځان ساته او هڅه وکړه چې زما له خوا نه دې لرې نه کړي. نو تبرګی چې د تبرګي ښي لاس ته پروت و ورو غوندې مې ورته وکتل او په موسکا مې ویل کاکا ډېر خطرناک تبرګی دې پیدا کړی دی. هغه تبرګي ته وکتل. وی ویل خطرناک نه دی خو زموږ د ژوند ضرورت دی. ما بریالي ته مخ واړوه. ورته ومې ویل بریاليه له دې تبرګو ځان ساته. هغه وخندل. وی ویل خدای مو دې ترې وساتي، زه به ترې څنګه ځان وساتم؟ د دې تبرګي ګزار خو مخامخ نه کیږي. ما ورته وخندل. بریاليه چې زما سره څنګ کې هیڅ غم مه کوه. هغه ویل زه به نه ځم خو چې څوک مې ستا له خوا نه جلا نه کړي. ما ورته ویل مونږ خو په ښار کې اوسېدلي یو، ته خو اوس په غره کې پروت یې. پرېکړې پرېکړه کوه چې څوک دې له ملګري جلا کوي همغلته یې ختمه کړه. هغه په مطلب ورسېد. وی ویل د کاکا تبرګی زموږ د ساتنې لپاره بس دی. هغه په خندا وویل دا دی هم ستاسو دپاره. او له دې وروسته یې خپل کشري زوی ته مخ واړوه. وی ویل ته ورشه هلکه ډوډۍ څنګه شوه؟ دا خلک به وږي وي. هغه کور ته ننوت. د غره له ډډې نه څه کړپا راتله. دوی ورته ټول غوږ شول. بیا زر تبرګی پاڅېد. ښکته یې وکتل. ګنډېري ترې پوښتنه وکړه څوک دی؟ نه پوهېږم. دوی هم ور پاڅېدل. ما بریالي ته اشاره وکړه چې دا یې وخت دی. موږ چټک را پاڅېدو خو دوی له نظر لاندې ساتلو. ګنډېري او شادل په تیزۍ مخونه راواړول او تبرګي وویل کریم خان دی. بیا یې ورغږ کړ راځه په خیر راغلی. هغه راغی. وی ویل اورېدلې مې دي دلته ډاکټران راغلي، زما یو ماشوم ناروغ دی. ما ورته وویل موږ خو سهار ځو. وی ویل سهار به یې وختي راوړم، لمانځه نه مخکې خو به نه ځئ؟ تبرګي ورته وویل دوی به ځانونه رسوي نو خامخا د مانځه نه مخکې به روانېږي. هغه مړاوی غوندې بیرته روان شو. دوی ورته د چای ډوډۍ ست هم ونه کړ. پوهېدم چې نه غواړي خپل پلان خراب کړي خو د مانځه نه مخکې د تلو خبرې ټکان راکړ. د دې وینا مطلب یې دا و چې له شپې به روغ نه وځي. چې هغه لاړ سرکښ هم د یو لوی دسترخوان سره راووت. هغه یې کېښود. لوټه یې راواخیسته. وی ویل راځئ لاسونه ووینځئ. شادل ورته وویل د لاسونو اوبه به زه واچوم، ته کاسې ماسې راوړه. پلار یې هم پسې ورغی. څه شېبه وروسته چې مې کتل په 2 کاسو کې لږه لږه غوندې سپینه ښوروا وه او 2
غورې یعنې مجمې له غوښو ډکې وې. پوهه شوم چې له سیرلي سر پرې کړی دی. ګنډېري ته مې وویل ډېر تاوان مو کړی دی. ویې خندل غم مه کوه ګټه په تاوان کیږي. له دې سره شادل هم چې زما او ګنډېري سره یوې کاسې ته ناست و وخندل. ګنډېري هغه په ښکاره ټوکه کوله خو شادل ته یې اوروله چې زه رښتیا وایم. ما اورېدلي و چې مجرمان له دغه ډول خبرو نه خوند اخلي. بیا د جرم له ترسره کولو وروسته هم دغه خبرې خپلو کې په بیا رایادوي او ډېر وختونه د کوم وژل شوي کس خبره دومره ډېره یادوي چې تکیه کلام یې وګرځي. په بیا یې رایادوي او خوند ترې اخلي. کوم مجرم چې دغه ډول خوی ولري هغوی بیا له جرم کولو پرته آرام خوب نه کوي او هغه وخت آرام کوي چې جرم ترسره کړي. که دوی په وژنو روږدي وي نو د دې لپاره چې له خپل جرم نه په ښه ډول خوند واخلي. د ساه وتلو په وخت د وژل شوي کس خرار او یا نور حرکتونه ډیر په ځیر څاري. لکه څنګه چې د کابل د جنګونو په مهال د ملیشو غړو د رقص مرده او رقص بسمل اصطلاحګانې راوویستې. د بل توکم خلک به یې په لارو کوڅو کې ونیول، له غړه به یې کړه، بیا به یې ورته چوکې اچولې وې. د یو کنسرټ په ډول به د نندارې په هیله ناستو، خلک به یې مخې ته ودرول شول، بیا به ترې په یو وار سرونه په توره ووهل شو. هغوی به د څو ثانیو دپاره له سرونو پرته تاوېدل راتاوېدل، خپلو پرې شوو مریو ته به یې لاسونه اچول، بیا به په ځمکه وغورځېدل او تر هغه وخته به تاوېدل چې ساه به ترې ووته او دوی به د هغوی له دغو حرکتونو نه خوند اخیست. KGB خپل غړي همدغه ډول روزل چې د نورو له مرګونو خوند واخلي. د پخواني شوروي اتحاد د کلاس پارټي په نامه روزنیز مرکز کې د روزلو لار دا وه چې لومړی به یې پرې د وړو مرغیو ورمیږونه ماتول. هغوی به یې تر هغه بریده ورسوله چې د مرغیو د ورمیږونو د ماتولو نه خوند واخلي. له هغې وروسته به یې بیا پرې د لږو غټو ځناورو لکه پیشو او سپي ورمیږونه تاوول او ماتول او په دغه ډول به د سیاسي بندیانو ورمیږونو ته ورسېدل او داسې به روږدي شول چې بیا به یې د انسانانو له مرګ او ورمیږ ماتولو نه خوند اخیسته. اوس د استرالیا یو ټلویزیون د کندهار په یوه کلي کې امریکایي سرتیری په داسې حال کې ښکاره کړی دی چې د هغوی په وینا د 2 طالبانو مړي سوځوي او علت یې دا ښیي چې له مړو نه په سیمه کې ناروغي خوره نه شي. همدغسې ځینې د ملي اردو تنکي ځوانان وژني. که په سپینو جامو کې څوک ولید د موسسې د کارکوونکو تر نامه لاندې ترې خرپ وباسي. دا ټول کارونه د همدغه ډول لیونو مجرمانو دي. که په سملام کې وي، که د KGB غړي وي او که د پرمختللي امریکې د پوځي ځواکونو سرتیري وي او که زموږ خپل ورور او یا کم خپلوان وي، ټول یو ډول مجرمان دي، یو ډول لیوني دي او باید له یو ډول برخلیک سره مخامخ شي. ما د دویو د مجرم کېدو په ډول غور کوه او په دې فکر کې هم وم چې زموږ او د دویو د لاس لګولو ښه ځای به کوم وي چې ګنډېري راته په خندا وویل ډاکټر صاحب ځان ښه موړ که، دنیا هسې هم پاتې ده. زه د کوم ځواب ورکولو په حالات کې نه وم. ورته ومې ویل مننه لګیا یم. بیا یې شادل ته وویل ته خو ځان ښه موړ کړه چې بیا راته د شپې وږی نه شي. د دې نه مې داسې وانګېرله چې دوی موږ کوم لرې ځای ته بویول غواړي. زما له نږدې نه لرې تلل خوښ وو، ځکه چې ما فکر کوه اتنا ته به له کور نه د ځان راخلاصولو دپاره مناسب وخت په لاس ورشي. خو ستونزه راته دا برېښېده چې اتنا به څنګه هغه ځای معلوم کړي. بیا مې له ځان سره پرېکړه وکړه چې که دوی موږ هر ځای ته بویول غواړي ورسره ځو، خو هله چې ځای ترې معلوم کړو او بیا ترې اتنا هم خبره کړو او که دوی راوښود یو ځای او بل ځای ته یې بویولو نو هڅه به کوو چې ټاکلي ځای ته د اتنا لپاره ځان ورسوو. څه کم 10 بجې به وې چې موږ د ډوډۍ دسترخوان ټول کړی وو، چای مو پسې څښلی وو او زه په ذهني ډول 2 کارونو ته تیار وم. لومړی تګ ته هر چیرته چې دوی غواړي د همغه ځای تګ ته، خو په دې شرط چې ځای راته معلوم شي او زه یې اتنا ته هم وایم. په تګ کې مې بیا له ځانه سره دا پتیلې وه چې بریالی به له ما مخکې وي، ځکه چې زه له تبرګي ډېر ویرېدم او ما غوښتل چې بریالی که په هر ډول وي داسې لاړ شي چې د تبرګي ګزار پرې لږ تر لږه 2 ثانیې وخت ونیسي، ځکه چې په 2 ثانیو کې د چټک غبرګون په ښودلو سره ما کولی شول چې هغه د تبر له ګزاره بچ کړم
او تبر له تبرګي نه واخلم، خو که زما دغه شرطونه پوره کېدل نو بیا مې له ځان سره پریکړه کړې وه چې له 10 دقیقو نه اوږد مزل به نه کوم او په 10 دقیقو کې دننه به موږ حمله کوو، ځکه چې که موږ دغسې نه وی کړی ما باور درلود چې اتنا د مارشل آرټ نه په کار اخیستلو کولی شي ځان له دغه کوره په هر ډول چې وي ځان راوباسي، خو چې زموږ د لارې معلومات ورته نه وي لار به ترې ورکه شي، او که داسې حالات راځي چې موږ له منځه ځو نو اتنا هم ځان نشي ساتلی، ځکه چې هغه به په همدې تمه وي چې موږ لا بهر ناست یو. زه لا په دې فکرونو کې وم چې تبرګي وویل ډاکټر صاحب د شنو ګټو د قاضي نوم دې اورېدلی؟ ما ورته وویل یاره دا نوم یې راباندې اشنا غوندې لګېږي. وی ویل لکه چې ته یې پیژنې؟ ما ورته ویل نه یې پیژنم. وی خندله څه فکر کوې چې څنګه سړی به وي؟ ما ورته په خندا وویل د دې نوم یې داسې انګېرم چې د زاړه عمره به وي، د بریالیانو غوندې شنې جامې او شنه پګړۍ به یې په سر وي او د خلکو د مرګونو پریکړې به کوي. وی ویل د مرګونو څنګه؟ ما ویل خو قاضي دی که نه؟ وی خندل ډېر هوښیار سړی، رښتیا هم همدغسې دی، خو څه وکړو زما د سپینې سینې یار دی او خوار ته اوس یو تکلیف پیدا شوی، پښې بیخي شلې شوي، له ځای نه خوځېدای نشي او ستاسو په شان پوهه ډاکټران خو هله دلته راپېښېږي چې زموږ قسمت ښه سم راویښ شي، نو که لږ ورشو تاسو یې ووینئ او لږ دارو درمل مو ورته ولیکل نو د خدای در سره ښه دي. ما ورته وویل خو زه د 10 شوټو په دارو سم نه پوهېږم، مېرمن مې ښه پوهېږي، هغه به هم د ځان سره بوزو. وی ویل ډاکټر ګله ملک د پښتو دی، د شپې ښځې د ځان سره نشو ګرځولی. ما ورته وویل په دې کې د پښتو څه خبره ده، زه یې میړه یم، زه ورسره یم او بیا د ثواب کار دی. وی ویل که په ښه کېدو کې نصیب وي ستا لاس به ورته دارو شي او که نصیب یې نه وي نو په خندا شو بلا مې توره ورپسې. ما ویل سمه ده کاکا، خو دا مېرمن مې لږه راوغواړه چې زه ورته وایم چې موږ چېرته ځو، زر بیرته راځو. وی ویل بیخي مې خوښه ده. ننوت، د دروازې ترڅنګ یې د کور څوک ولیدل، ورته وی ویل ډاکټر صاحب ښځې ته ووایه چې دروازې ته راشه، ډاکټر صاحب در سره څو خبرې لري، او بیرته راووت. زه له خپل ځای نه راپاڅېدم، لږه شیبه د دروازې مخې ته تم شوم چې اتنا ور پرانیست. دوی غوږونه لږ څکلل چې څه وایي، هسې هم دوی راته دومره نږدې و چې ډېر په ورو خبره هم په اسانۍ اورېدی شوه. اتنا ته مې وویل موږ ورځو د شنو ګټو قاضي ته. د شنو ګټو قاضي څوک دی؟ دلته نږدې کوم ځای دی؟ تبرګي غږ کړ. ځای نه دی، سړی دی او په پښو شاله دی. ما ویل که ډاکټر صاحب یې لږ معاینه کړي؟ اتنا ویل دا خو ډېره ښه خبره ده. ما ویل قید شوې خو به نه یې؟ نه ډېره خوشحاله یم، ډېرې خوږې مېرمنې دي. وی خندل، یوې خو د خورولۍ لاس راکړ. ما ویل څومره ښه، زه چې ته خوشحاله یې موږ هم خوشحاله یو. لږ ماشي دي خو د ماشو سپریګانې را سره دي، په ټولو کوټو کې به یې وشیندو، تاسو بېغمه لاړ شئ. دروازه یې بنده کړه، هغه ستنه شوه او تبرګی ګنډېری سرکښ شادل او بریالی یو ځای را پاڅېدل. دیارلسم څپرکی د مرګ سیوری. رحمان بابا ویلی زاشق یم سر و کار مې دی له عشقه، زاشق یم سر و کار مې دی له عشقه، نه خلیل نه داوودزی یم نه مومند. دا ځکه چې رحمان بابا په ټولنه کې د خپل شخصیت په ستروالي او په ځای او مقام پوهېده او په دې هم پوهېده چې ستر خلک له قومي محدودونه پراخ او لوړ وي، خو مجرم خدای وهلی له قوم، نژاد، مذهب، کلتور او اخلاقونه ټیټ دی. دی د ژوند بله هیڅ لاره او ارزښت نه لري، بس د خپل هدف سره یې کار دی چې څنګه به خپل جرم ترسره کړي. زه پوهېدم چې که تبرګی له موږ نه مخکې کېږي نو بیا تبرګی ولې په لاس کې نیسي؟ تبر د لرګو دپاره جوړ دی، یا لرګي پراته وي چې پرې وهل کېږي او یا پرې د ونو پښې پرې کېږي او یا ترې ورو څانګونه یعنې څانګې راکمیږي. خو تبرګی کله هم د ټنډې دپاره نه دی جوړ، نه د انسان او نه د ونې. کوم مجرم چې تبرګی ګرځوي معنا یې دا ده چې دی بې غیرته له شانه د ګزار کولو د وس خوی لري. مونږ چې روان شو ما غوښتل زه تبرګی معلوم کړم چې د پښتنو رواجونو او لارو ته په کوم نظر ګوري. نو ورته ومې ویل کاکا تاسو مخکې شئ.
وی ویل نه ډاکټر صاحب تاسو پوهه خلک یاستئ د تاسو کله مخکې کیدای شم. ورته ومې ویل خبره د پوهې نه ده د مشرۍ ده او ته مشر یې ږیره دې سپینه ده. وی ویل مشري مې خپل کشري زوی له ورکړه هغه به مخکې ځي لار به راښیي. ما ویل کاکا ملک د پښتو دی پښتانه یو زه له تا نه کله مخکې تللی شم. په کلکه یې ویل ډاکټره ځه په سملام کې پښتو مه غواړه او په لګړۍ کې سینما. کشری زوی یې مخکې شو. شادل بریالي ته ویل وروره ځه بله لار نه وه. ما هم بریالي ته ویل بریالی جانه ورځه پسې. بریالی ورپسې شو. بیا پسې په خپل سر شادل روان شو. په شادل پسې ګنډېری ورپسې زه شو او تبرګی په څټ را پسې روان شو. زه پوهېدم چې د دویو د فکر په هکله زما اندازه غلطه وه. ما ویل دوی به فکر کوي چې بریالی باید لومړی شي خو دغسې نه وه. تبرګي ځان ما ته راوهلی و او همدې خبرې ما له ډاډ راکوه ځکه چې که تبرګی په بریالي پسې روان وی ما نشول کولی په شپه کې په نیت هم پوهه شم او بیا د 2 مترو له واټن دومره تیز عمل وکړم چې بریالی له ګزار نه وساتم ځکه چې د تبرګي ګزار په 2 ثانیو کې هم کیدای شي. خو اوس یې د پلان په هکله داسې انګېرله چې تبرګی به لومړی په ما د تبرګي ګزار کوي. د واره سره به یوه چغه کوي په دې به ګنډېری چې زما نه مخکې روان راګرځي له ده سره به مرسته کوي. شادل به په بریالي برید کوي او سرکښ به ورسره مرسته کوي. مونږ چې نږدې 10 منټه مزل په غره کې مخپور ته مزل وکړ یوه اندېښنه راولوېده چې د شنو ګټو قاضي ته چې مونږ په کومه لار ورغلي وو له هغې لارې چپه کړه. همدغه لار وه چې اتنا ته معلومه وه. خو بیا مې فکر شو چې هغه لاره د یوې بانډې له څنګه تېرېده او دوی اوس اوږده خو پاکه لاره غوره کړه. نوره ویره راسره نه وه. پوهېدم چې دوی زموږ مړي نشي پټولی او موږ به یا د شنو ګټو قاضي ته بیایو یا به موږ لږ تر لږه 1 ساعت نه په اوږده مزل له بانډو نه لرې باسي. خو بیا مې هم له احتیاطه کار اخیست او هڅه مې کوله چې له تبرګي نه لږ تر لږه 3 ګزه فاصله ولرم ځکه چې 3 ګزه فاصله هغه په منډه هم په ګرانه په 2 ثانیو کې وهلی شوه او هغه چې له 2 ثانیو وروسته ما ته را رسېدلی نو ما کولی شو چې هغه له ګزار کولو نه مخکې سینه یا مخ خپله ته ووهم او داسې ځای ته یې ګزار کړم چې تر څو اوچتېږي او بیا ځان تر ما را رسوي. یو خو ترې تبرګی ورک وي او بل به یې ما ته دومره وخت راکړی وي چې ما به د ګنډیري او شادل چاره هم کړي وي. د ده دا لیونتوب ما بیخي په خپله ګټه ګاڼه چې دی کمري هم خو لومړی ګزار په تبرګي کوي. د ګنډیري او شادل په هکله مې له اوله دا پرېکړه کړې وه چې زه به هڅه کوم چې د تبرګي له وهلو وروسته ګنډېری پرېږدم او په شادل پسې ورشم ځکه چې شادل هسې هم زما نه د 10 ګزو په اوږدو لري وو او که ځان یې تر بریالي رسولی وی نو بیا دغه واټن لا پسې زیاتېده او که هغه لیدلی وی چې ما تبرګي او ګنډېری دواړه وهلي دي نو هغه به خامخا ډس کوه. مرمۍ یې چلولې. تمانچه زما سره هم و او د بریالي سره هم. خو د دې هیڅ معلومات نه کیږي چې ماشې ته لومړی ګوته د چا وررسي. نو ما غوښتله د هغه مخه ونیسم. زه پوهېدم چې د تبرګي له وهلو وروسته به ګنډېری نږدې د 1 ثانیې پورې خپل پلار ته ګوري چې چېرته غورځېږي او څنګه وغورځېد. بیا به یې ویره اخلي. د 1 ثانیې پورې به نه پوهېږي څه وکړي ځکه چې هغوی د دې تصور نه کوي چې زموږ غوندې ښاري خلک دې هم هغوی ووهي او بل هغوی مجرمان دي. د مجرم دوزخي زړه د چا په ژر وژلو نه یخیږي. هغوی به خامخا دا فعلان جوړ کړی وي چې ما به تبرګی د شا له خوا نه په سر د تبرګي په څټۍ وهي. زه به ګنګس کېږم تاویږم را تاویږم به. بریالی به یې هم وهلی یا نیولی وي. دوی به راته کنځل او بدې خبرې کوي او ما به په 2 لاسونو سر نیولی وي. دوی له دغه حالات نه خوند اخلي او بیا به را باندې بل ګزار کوي. زه پوهېدم چې تر ټولو کمزوری پلان هغه وي چې د مقابل لوري د زور او ځواک د اندازې کراټ کل پکې نه وي شوی او د دوی په پلان کې همدغسې شوي وو ځکه چې که دوی زموږ له ځواک او جنګي مهارت نه خبر وی د یو بل منځ کې به یې د 3 ګزو واټن نه ساته بلکې له 10 ګزو به زیاتو تر څو هغوی ته زما له وررسېدو د مخه ما په مرمۍ وولي. هغوی داسې نه وو کړي او زه خوشحاله وم چې همدغه ناسم اټکل به د دوی د ناکامۍ لامل وي. هغوی فکر کوو چې له موږ سره یوه تمانچه ده خو په دې هم ډاډه نه وو ځکه چې هغوی په بایکونو کې
2 تمانچې لیدلې وي او کیدای شي فکر یې دا و چې دغه دواړه زموږ دي او موږ د دویو سره بې وسلې روان یو. زه لا په همدغه فکرونو کې وم چې د کلاشینکوف لټ وهل شو او شادل په لوړ غږ ویل تمانچه راکړه. دویو ناڅاپه له موږ یوې او بلې خوا شول. تبرګي تبر په لاس کې برابر کړ او ګنډيري ماته زما تمانچه ونیوله چې زموږ له بایک نه یې راخیستې وه. بله تمانچه د شادل سره وه. د سرکښ سره کلاشینکوف و چې موږ ته ښکاره وو او داسې راوښوده چې د کلاشینکوف زموږ د ساتنې لپاره دی. تبرګي غږ کړ د چا سره تمانچه ده؟ شادل بریالي ته اشاره وکړه د ده سره ده. اوس یې ورله کولنګ راواړوه. ما غوښتل هغې له احساس ورکړم چې موږ لا اوس هم په تاسو باور لرو. نو بریالي ته مې ویل بریالیه دا د دویو سیمه ده، موږ د دویو میلمانه یو، زموږ ساتنه د دویو دنده ده، نو ته تمانچه څه کوې؟ وارې کړه. د هغې له باوره مو 2 ګټې کول. یوه دا چې خپله تمانچه مې د ځان سره ساتل او بله دا چې ډېری مجرمان په داسې وختونو کې چې څوک یې مرګ ته روان کړي وي او پوهه شي چې دی هم پوهیږي چې وژنو او څه یې د لاسه نه دي پوره، نو ډېرې بدې خبرې ورته کوي، کنځي رټي وهي. او ما لږ تر لږه د بریالي په حق کې دغه شیان نشو زغملی. ما ویل داسې نه چې په دغسې حرکتونو زما د صبر کاسه راډکه شي او له وخت نه مخکې لاس واچو. ټاکلي ځای ته د نه رسېدو له امله به یا اتنا ورکه شي یا به په داسې وخت کې چې دوی زموږ عکس العمل ته ځیر وي زموږ حمله به په خپله موږ ته زیان ورسوي. خو بریالي چې تمانچه ورکړه تبرګی زما په لور را روان شو. وی ویل ډاکټر ګله زه به ستا هم تالاشي واخلم. ما ویل د څه دپاره؟ که ته هم کومه تمانچه ګوټې لرې نو په تاسو خلکو باور نه دی پکار. له انګریزانو سره مو په یوه کاسه ډوډۍ خوړلې ده. ما بریالي ته وکتل، هغه تمانچه ورکړې وه او د یوې تمانچې او یوه کلاشینکوف شپېلۍ هغه ته مخامخ وې. د 2 تمانچو شپېلۍ ماته، ګوتې په ماشو پرتې وې. دواړو خواو ته مې وکتل، بله لاره مې نه لرله. ورته ومې خندل، واخله تمانچه، تاسو چې را سره یې موږ په تمانچو څه کوو. وی ویل همدغسې هوښیاره پلار دې در نظر شي. ما فکر کوه دا خبرې د دویو د سپکو او بدو خبرو پیلامه ده. خو دوی په دې هڅه کې و چې موږ تر منزل پورې ورسوي، ځکه چې نږدې بانډې یوان تر کلي پورې خلک خبرو چې موږ نن شپه د دویو میلمانه یو او که سبا مو مړي موندل کیږي نو خبره په دویو وراوښته. او د دلاور دویو له قضیې نه وروسته دویو ته احساس شوی و چې اوس په افغانستان کې یو څه د انسانانو پوښتنې دود موندلی دی. چوپه خوله روانو، هماغسې یو مخکې بریالی، ورپسې 2، ورپسې بیا زه او وروسته مې تبرګی ښکرور تبر په لاس را روانو. ځان ته مې فکر شو وجود مې نری غوندې لړزه کوله، ړچ را باندې لګېدلی و. که د ځنګل خپل شور او شړار نه وی کیدای شي چې د خپلو ژامو ورو غوندې ګړز ګړز مې هم اورېدلی وی. پښو مې هم یو څه سستي کوله، خو چې په ځان پوه شوم خپله مې خپل ځان ته د درواغو ډاډ ورکوه چې ګوندې یخني ده. بیا مې هڅه وکړه چې خپل ځان ورو عادي حالات ته راستون کړم، ځکه چې په ویره کې جګړه نه کیږي او ویریدونکي تل جنګونه بایلي. له ځان سره مې د جګړې ځای له قاضي نه راښکته د غره ډډه وټاکله. په دې مې 2 هدفونه وو، یو دا چې له دغه ځای نه غږ او شور هم تر قاضي پورې رسیږي او هم قاضي ته تر راغلې بلې لارې پورې چې د غره په سر ده او کاتنا ځان په دغې لنډه لاره چې موږ لیدلې وه قاضي ته را رسولی وي او یا لا په لار را روانه وي، نو زموږ په شور کولی شي چې یا ځان را ورسوي او که پوهه شي چې موږ له منځه تللي یو نو ځان به ډډې ته کړي وبه ساتل شي. بله مې دا وه چې موږ د دویو له اروایي غیر چمتو حالات نه ګټه وکړو. دویو به قاضي ته د رسېدو په فکر کوي، له ځان سره به کرل ریبل کوي او موږ به پرې ناڅاپه حمله وکړو. موږ د غره څوکو ته ونه ختو او نه د غره لمنه کې لاړو، د غره ډډه کې په یوې غونډۍ ختو او په بله کوزېدو. د غزنیوالو خبره بس په زوړ او تیره روانو. نه پوهېږم څو ساعته مزل به مو کړی و. ساعت ته مې وکتل، هغه هم نه ښکارېده. ډېر پسې ما هم سر خوږ نه که. په روانه کې چې لا بیا مزل هم په غره کې وي او هره شیبه د غورځېدو ویره هم وي، ښکروره تبرګی هم در پسې وي او تکه توره شپه هم وي، سړی کله ساعت ته کتلی شي. او بل دا وخت او دا د ساعتونو ورځو کلونو حساب د ژوند لپاره دی. څوک چې د مرګ سوری په خپل سر ویني د هغې په ساعتونو او دقیقو څه شپه په پخېدو وه چې نور په تیره ور برابر شو. مخپورو ته ختو چې غلی غلی مې خوا دې خوا وکتل، بیا مې کیڼ اړخ ته لوی غره ته وکتل. پوهه شوم چې ټاکلي ځای ته په رارسېدو یو. ګام پر ګام د مرګ لوبې ته ورنږدې کېږو.
د قاضي توره خوله لکه د افریقا کومه تورپوستې چې لا پسې د کونړ ګورګوري وخوري. او د محمد دین ګل کیسه مې رایادېده چې ویلې د 2 رکعته لمانځه وخت یې غوښت. موږ ورته وویل بس دی لمونځونه دې ډېر کړي ګناه یې څه وه. د روسیانو ملا و، د روسانو امامت یې کوه. ښه بېرنګه قومندان صاحب خو درته دغه خبره کوله له سره نه خلاص شي. نو تا فکر نه کوو چې روسان هم لمونځ کوي چې دی یې امامت وکړ. بس د قومندان صاحب حکم و. نو مونږ به څه ویلی وی؟ ښه نو مونږ به تر کومې لکه ړانده چرګان د بل په تیتي تیتي پسې رواسن یو. عالمان او پوهان به د پوهې په جرم، انجینران به د ودانولو په جرم، معلم خوارکۍ به یې په دې وژنو چې جغرافیه یې لوستې ده. کله به خپله فکر کول زده کړو. دغه ټولې خبرې مې لکه د فلم پرده زر زر په ذهن کې اوښتې راوښتې. سرکښ بریالي شادل او ګنډیري ته مې وکتل. څو صورتونه او کلمې چې مې زده وې هغه مې په لاره په ځان چوپ کړې وې. د صورت واقعي څو آیاتونه مې هم تکرار کړ ځکه چې دا د ژوند او مرګ لوبه وه او په دې لوبو کې کله کله ډېر ډاډ هم سړی وړي. زه هم انسان وم، یوه مرمۍ مې دارو وه او راته معلومه وه چې د صورت واقعي په تلاوت سره په زنکدن کې د خولې خوند ښه کیږي. نوره مې فیصله وکړه چې د ډېر فکر او خبرو وخت نشته. د خوشحال خټک د زمري په خوله کې د همت د نه پرېښودلو توصیه را یاده شوه. نور مې په خوله لږ غوندې اوار ځای کت. بیا مې بره وکتل که کومه ونه وي چې لاس ور واچوم. لومړی تبرګی په لته ووهم او ورپسې په ګنډیري ور ودانګم او ځان شادل ته ورسوم. زړه مې وښوید. یوه ښه موقع مې له لاسه وتلې وه. د ونې یو خاښ مې له سره تېر شو خو لاس مې ور وانهچوه. لا روان وم. بس نور نو وخت و چې لومړی پورته شوم او بیا له لتې کار واخلم چې ناڅاپه غږ شو. یا سړی یې وژني و. د غږ سره ګنډیري ور منډه کړه. یا جنۍ ته دلته څه کوې؟ د دې سره نور پوهه نه شوم خو د غوږونو سره مې یو ښه په زوره درز وشو او د درز سره تبرګي یوه لویه کړیکه وکړه چې شاته مې وکتل. تبرګی څو ګزه وړاندې ولوېد چې په ناو کې ښکته کوللی شو او کړنګا یې کوله. نه پوهېدم دا آسماني مرسته له کومې راغله چې ومې کتل چا له ونې نه راودانګل. تور پتلون، تور کمیس، ویښته یې راټول کړي او شاته یې کلک تړلي وو. پوه شوم چې ښځه ده. تبرګي ته یې وکتل چې زره د راپاڅېدو نه و. په ګنډیري پسې ورمنډه کړه. شادل ته مې وکتل. ورخطا شوی و. تمانچه یې په لاس کې وه. هغه چې ما ته نیوله ما په لته وواهه. وغورځېد. تمانچه هم ترې وغورځېده او ښایسته لرې ترې وښویده. بډې ته یې لاس کړ. بله تمانچه یې راوویسته چې درز شو. ګنډیری پرې د پاسه ور وغورځېد. بریالي ته مې فکر شو خو هغه ښه په دمه لګیا و. د تبرګي کشری زوی په سجیده کړی و او په څنګل یې ورو ورو یو یو ګزار ورکوه. د هغه خوله به له تیږو سره لګېده او چغې به یې وهلې. ما د ګنډیري د جګېدو انتظار کوو چې اتنا غږ کړ. پروت ولیدې؟ ما پروت وکړ. ځان مې ورغړوه چې ډز شو. ومې کتل ډز را باندې تبرګي کړی و خو اتنا ورته راورسېده. تر سینې پورې اوچاته شوه او په غبرګو لتو یې وواهه.